Hello Ji, Assalamu alaikum. This is Arshad and you are watching Prime Career Coaching Academy SHERINGAL. Okay, it's not Prime, it's Prime. Okay, sorry. Okay, let's discuss some MCQs. دا MCQs چې کوم دي بچي دا په انټر ټیسټ کې راتلی شي، دا په نور ټیسټونو کې مقابله چې کوم امتحانونه دي په هغه کې راتلی شي. سپیشلی چې کوم انټر ټیسټ 2023 لپاره څوک تیاری کوي د هغو دپاره دا سپیشل سیریز شروع کوم. یو MCQs به په پیج باندې اپلوډ کیږي، تاسو یوټیوب چینل باندې د دې اوږد سیریز کتلی شئ. زموږ یوټیوب چینل ته لاړ شئ، هغه سبسکرایب کړئ که چا نه وي سبسکرایب کړی. اورنه چې کوم MCQs دی، which of the following is the unit of pressure؟ په دې لاندې کې ABCD آپشنز تاسو له درکړي چې په دې کې کومه یو د پریشر یونټ ده. ټیک شو؟ کیلوګرام میټر سیکنډ انورس ده، کیلوګرام میټر انورس سیکنډ انورس سکویر ده، کیلوګرام میټر سکویر سیکنډ انورس سکویر ده، کیلوګرام میټر انورس سکویر سیکنډ انورس ده. اوس وی ډونټ نو، نو څه به کوئ؟ سلوشن به پریشر خو ته پته ده که نه چې فورس پر یونټ ایریا، نو مطلب فورس څه برابر دی؟ M برابر دی که نه، F equal to M که نه، ایریا په خپل ځای باندې د ماس یونټ کیلوګرام ده که نه ده، اکسلریشن یونټ میټر پر سیکنډ سکویر ده که نه ده. ټیک شو؟ او دلته د ایریا یونټ میټر سکویر ده که نه ده. خبره باندې پوه شوې که نه؟ نو ګورئ دلته کیلوګرام د میټر د دې میټر سره کټ کا. ټیک شو که نه؟ نو 1 ور سیکنډ دلته پاتې شو. ټیک شو که نه؟ 1 ور سیکنډ سکویر، ساري سیکنډ سکویر پاتې شو، او دلته یو میټر پاتې شو 1 ور M. اوکې، کیلوګرام په خپل ځای باندې سیکنډ چې برخیږي انورس سکویر لځي، میټر چې برخیږي انورس لځي، نو کیلوګرام سیکنډ انورس سکویر میټر انورس چې چېرته دی دا ټیک دی. نو ګورئ دلته کیلوګرام سیکنډ انورس سکویر او میټر انورس دا چې کوم ځای کې دی دا بالکل ټیک آپشن دی. کوم آپشن دی؟ دا ټیک آپشن دی. اوکې، چې کم ټوورډز نیکسٹ MCQs. the energy of a photon of light of frequency f. okay، تاسو ته د فوټون چې کومه لایټ پارټیکل دلته څه وایم چې کومه د رڼا ول ذرات دی لایټ پارټیکلز هغه ته فوټونز وایي، پارټیکلز. اوکې، فوټونز ورته وایي. د دې فریکوینسي څه ده؟ f ده is given by hf. دا انرژي ده. h اصل کې څه شی ده؟ انرژي ده. where h is the Planck constant. h چې کومه دلته څه شی ده؟ Planck constant دی. what are the base units of h؟ د h چې کومه بیسیک یونټس معلومول دي. ما سره A نمبر چې کوم آپشن تاسو ته په نظر باندې راځي دا دی کیلوګرام میټر سیکنډ انورس. اوکې، کیلوګرام میټر سکویر سیکنډ انورس، کیلوګرام میټر سکویر سیکنډ انورس سکویر، کیلوګرام میټر سکویر سیکنډ انورس کیوب. اوکې، سو کم ټوورډز سولوشن لږ راځو. موږ ته پته ده چې کومه انرژي دا هغه د HF برابر ده. خبره باندې پوه شو که نه؟ H پلانک کانسټنټ د F فریکوینسي د ایز انرژي اف فوټون ده. خبره باندې رسئ که نه؟ اوس دلته سوچ وکئ چې موږ نه اصل کې غواړي څه شی؟ د H بیسیک یونټس موږ نه غواړي. دا وګورئ د H بیسیک یونټس. ګورئ MCQs باندې به ځان پوه وئ. ها، نو H is equal to E by F شو. اوس انرژي څه شی ده؟ یار ورک انرژي ده که نه ده؟ ګورئ دلته ورک اصل کې څه شی ده؟ انرژي. او ورک د څه برابر دی؟ د FS برابر دی که نه دی برابر؟ صحیح ده. اوس د دې ځای نه راوباسه. F چې کومه ده د M برابر دی که نه؟ S په خپل ځای باندې. اوس ګورئ M ماس یونټ کیلوګرام ده، اکسلریشن یونټ میټر پر سیکنډ سکویر ده، او S ډسټنس دی که نه؟ نو د دې یونټ چې کومه ده ډسټنس یونټ څه شی ده؟ میټر ده که نه؟ اوکې، میټر ده. اوکې، سو کیلوګرام میټر او میټر سکویر پر سیکنډ سکویر راله. ټیک شو؟ اوس دلته داسې چلو وکړئ که نه چې H په خپل ځای باندې ولیکئ، E په خپل ځای باندې دلته 1 ور F داسې ولیکئ. ټیک شو؟ نو H is equal to د انرژي چې کوم یونټ ده که نه هغه څه شی ده؟ کیلوګرام. ټیک شو؟ میټر سکویر ډیوایډډ بای سیکنډ سکویر، او د فریکوینسي یونټ څه شی ده؟ هرټز ده که نه؟ فریکوینسي یونټ څه شی ده؟ ځکه چې موږ نه د H یونټ غواړي که نه؟ نو هرټز. خو F اصل کې برابر دی څه شی دی؟ دلته وګورئ بیسیک یونټ هرټز خو نه ده که نه؟ F موږ سره برابر دی 1 ور T که نه؟ F د څه برابر دی؟ دلته پوټ کې 1 ور T. نو اکارډنګ ټو میتھمیټیکل رول دلته H ولیکئ، کیلوګرام په خپل ځای باندې، میټر سکویر په خپل ځای، سیکنډ سکویر په خپل ځای باندې، او دلته میتھمیټیکل رول تاسو څه چې T به برازي. اوکې، د T یونټ څه شی ده؟ سیکنډ. دلته ورګوي سیکنډ، یو سیکنډ د سیکنډ سره څه شی شو؟ کټ شو. نو H is equal to کیلوګرام میټر سکویر او یو سیکنډ لاندې پاتې شوی و که نه؟ نو H is equal to کیلوګرام میټر سکویر او سیکنډ به راوخت سیکنډ انورس، کیلوګرام میټر سکویر سیکنډ انورس. ټیک شو؟ سمپل چې فریکوینسي نه تاسو خبرې چې نمبر اف ټرنز یا نمبر اف وایبریشنز پر یونټ ټایم او 1 ور T دا برابر دی. خبره باندې پوه شئ. او انرژي چې کومه ده موږ سره د دې برابر ده. نو ایزیلی تاسو له دې چې کومه ده بیسیک یونټس دي که نه؟ بیسیک یونټس تاسو کولی شئ دا تاسو راویستی شئ. نو دلته به د آپشن کې وګورئ چې کیلوګرام میټر سکویر سیکنډ انورس کومه ده؟ نو B نمبر آپشن
दा चुको मेरे टिक दे बी नंबर ऑप्शन इज करेक्ट ऑप्शन ओके किलोग्राम मीटर स्क्वायर सेकंड इनवर्स हेले लरम पदम MCQs बने बता सपोज शवी द मजीद दासी वीडियोस तो पारा था सो यूट्यूब चैनल लाइक कई सब्सक्राइब कई और शेयर ज़रूर कई थैंक यू वेरी मच